salere miaște tam inshallah era dado melia rahman rahim kadarmane to se pata ai da se ure de mopsha mi shabe jimeda talivi la ka zakh pala paure no so bani awam de pora bani khalke de pora dera de khoshi maqam da che de der waq bad istema ghata biya ver kala bani ta parwarish istema do o kadarmane mira zakh pala da se meda malgra da se meda dwa malgri nara de waziristan na rogli di da dera de khair khabra do bani khalke de pora و پداشه به بار نه ول منرسی د کنج کنج نه د بار ملک نه ورسی به د دې به مش خدمت سرنګ کای و میر به عزت سرنګ کای د دې باندې خلق دې پر دای واخو شیدو او ان شاء الله لیا خوشتا ټیم استاد اوتا خو میر دا زر ریو غنلا چې ان شاء الله چې دا ویډیو مش کای د ثواب په نیت بندا چې د میر ستمرا په دا کلی شه مشرون دې کشرون دې المون دې تبلیغیون دې زخ پلا ان شاء الله چې لاس پین زلا سره دې زادې سپویا کاو چې مو ته تیم خدمات رو کې زو خدمات تاسو داسې میدان را ملګری دي داسې میدان دوا نه را ملګری دي وزیرستان ولا د ډېر د خوشي خبره دو د باندې د حال کې د پورا و پداسې و ډېر غاټ غاټ والے مونر سي پداسې و ډېر غاټ غاټ غر سي و داسې نه په یو ورځ نه کړي نه په دوه ورځ کې ځکه چې د استعمال به وی غوټه پلا خور شو چې یې استعمال بعد به دات به درې میاشتې مخ شه د خل خدمت ته ورسي د کلیه کلیه لمبر وی و بدا ثواب شه ار سړای بدا ثواب شه غو اخلی غسا اخلی ان شاء الله چې زر نه پزر ور سي قدر منه د بانی د سمرا تبلیغیون دی المون دی چې میشتا س قسم خدمات رو کای کا په کانټین رو کای کا په موټر سیکل رو کای کا د سپوی رو کای چې په تین دی شامشتا ان شاء الله رو کای میر ولاس پنځلا سور دی چې رام دین وی میر ور سي و دا سه ار سړای غسا اخلی چې سو په شو غټي په دا شهر سلاي خصا وخلي او د کلی کلی و خپل نمبر وي چې سمره ملګری دي سمره غدي د مشتیا جاتا پیغام را سي دا سو به چار دو او ان شاء الله چې میډیا را دي او تا او ان شاء الله تو سره دیو کی ملګری په دمه ډیره خوري وکړه او تو مو وچ ان شاء الله چې د لاس پنځلا سوره دی الله تا ورکای چې رام دین په بار خدا خدمات ورکای چې سره خدمات په میرو چای میرو او تا به دوري دای واسه خبره سره وکي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بلکل شاته ما څنګه وج دسه استعمال راونه دا د ډېرې خوشي خبره دو دا ډېرې انتهایی شاه خبره دو ان شاء الله چې دغه پیندلا سره دې دغه چې سه پر استعمال نه ختم میو ارن مون خدمات کای کا په میو پارکینګ کای کا په میو تا په یی کای چې څه قسم خدمات وي ان شاء الله میو ار ټیم ته به دور وي او الله پاک ته د استعمال د باندې د پورا د امن و ذریا او ګردول کی چې خدای پاک په باندې ګول شندرا بلکې په ټول پاکستان شه امن روشي دغه استعمال د برکات او باندې حالات خدا غا دی چې ار سړی غریبون په ټینشن شه دا و خدای پاک ته په ملک بندې سړې بوتې کې په باندې بندې پنیرا ملکې بندې چې د میشتو سیمره پښتونو وړي نه دی په تیمه ملکې کې دی امی سوپر دی لیا په وطن دی خدای پاک ته خوشی غرو والی الله پاک می دغه میو د مصیبتې نه سره وسته الله دا بدیا ختمه کې الله دا بیمارون یا غون ټیک کې بل نه کمال دی پورا ان شاء الله چې میر خپل ضیا او د سیمره ملګری می چې دی دا څه چې قبل اول خو په الله دی حمیر و دالا نه هر ټیم غوړي دا غا صدا څه نه دو چې د پخپلا باندې زی وا خبره او کو قبیل شو چې الله پاک ته کلا قبیل کی به پاس ته خیر امید ان شاء الله چې را دي سالره میاشته تم ان شاء الله را دادو د ډیر وخت نه را دادو خو باسو الله پاک ته توفیق ورکړي غونډه مسلمان ته او زندگی حمیر دغه پر درې چې میر چې خال کلش کی خوشول وي او غاب شپ دې مر لاګي وي نه رحم داسې غرض نشته دا امیر یو چې د ټینشن مونږ د ټینشن یو د امیر یو د غاب شپ ته لاګای کده میشته په وطن شه په کلی په وطن شه سره ویني به غریبون داسې د امیر می سپر وړي نه دی چې هغه اده شه په چې میشته ته ول دا ویډیو به وګوري غاب شپ ولا لیا داسې غو چې وګوري به دی لښ کې دمر په بار بار شي په ویال شي په ملګریا ته دا خبره وکا چې د مو څه خبره توکړه په دا غا شته متاثر اشله و تو زندگی د سرنګ ترې لري دا ښه زبردست وی چې کیمه تو خبره وکړه دا میز ډیره خوښ کړلې چې په دا باندې عمل وکي بیا خدای ډیر ناراضي وي او ته دا خبره وکړه ملګری چې د توسه سیمرا د وزیرستان خالته دا غوا ان شاء الله چې رمضان وی په بارخه دا وادغه استمیجه خوشوغه قاعده غړین قاعده ته هغه خلک ته د وزیرستان خلک ته چې سیمرا وزیرستان د میروډی نه دی هغه ته تاسو پیغام ورکړ خپل ځون نه هغه تازه دا پیغام ورکوم چې دی په دا باندې ځون خبر کو ډیر خلک ورته روشي په چې ویلې چې په وزیرستان شه ډیر ظلم شیری دا یو زیوتای شیری بیاستی هغه په براشه الله پاک سره خمر و نازل کو یاره خلکو ډیر ډیر کیسې کوي هو شتا ماس چې کیم دا کنه دی نه کې خلک سره خاص کر دي تبلیغ ملګری سره ډیر انتهایی مینې دو دغه چې میجو دی ډیر په بازار شه دې مدای کیر چې مېرو پلوړ څنګه نه لګامیش څنګه شي